امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل فقه احادیث د الله په فرمان عمل فقه احادیث د الله په فرمان. بسم الله الرحمن الرحیم. د منار اسلامی رادیو درنو اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درنو اوریدونکو زغل احمد توحیدی د محمدی ارشادات او د پروگرام پوړاندې کول او استاد درانو چوپړ ته حاضرم. زمونږ درس د مشکات المصابیح څخه کتاب الطهارت شروع تر دې چې شپږ حدیث مونږ بیان کړو. رازوب هم د کتاب الطهارت کې اوم لمبر حدیث تا. وعن عقبه بن عامر رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ما من مسلم يتوضأ فيحسن وضوءه ثم يقوم فيصلي ركعتين مقبلا عليهما بقلبه ووجهه إلا وجبت له الجنة. رواه مسلم. دو عقبة بن عامر رضي الله عنه سخ روایت دے چه رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلو کم مسلمان چه پخشان او دسو کری بیا ودریگی او دو رکعت منزو کی او پدی منزو کی الله عز و جل تا متوجی وی پخپل زړه سره او پخپل مخ سره ظاهرا او باطنا الله تا متوجی وی ذکه انسان د بار جنت واجبېږي. عقبه ابن عامر چې دی دا د جهنه قبیله مشهور صحابي دی. د ماویه رضی الله عنه په دور خلافت کې د مصر درې کاله امیر پاتې شوی او د ماویه رضی الله تعالی عنه سره جنگ سفین ته هم حاضر شوی په غزوه البحر کې دے دا مجاہدینو امیر پات شوی دی. دا یو فصیح شاعر کاتب مو لکھن کے دا اللہ دی کتاب قاری ہم فقی ہم او پا علم میراث بانم پوی دا دا اغ مہاجرین و صحابہ نہ دے چاغوی ابتدا کی ہجرت کھڑو پا مصر کی دا ات پنزوس ہجری کال کے دے وفات شیو ات پنزوسم ہجری کالو چې دا عقبه ابن عامر رضی الله تعالی عنہ په دې کې وفات شو. 55 حدیث د نقل شوی دی. دلته الا وجبت له الجنه د دې مطلب دا دی چې دغه انسان چې کله مؤمن مسلمان دی او دس وک خيسته او دس وک د خيسته او دس مخ کې وضاحت منکړو چې اسراف هم بګو نه ک امدان دامونه موچ پاتې نشو او د سنت طریقې ټول لحاظ بګو ترتیب مراعات ک ابتدا کې بسم الله ویلې او اخر کې کوم دعاګان راغلي هغه هم پکې ویلې چې دا غي بیان به ان شاء الله ورسته تاسو ته وکړو. او به پاسې د درکاته منځ یو ک تحیت الوضو دی ته ویل کې زمونږ ډیر مسلمانان چې دغه تحیت الوضو نه پیژني او دسنه ورسته درکاته منځ کول نو دې انسان نه پاره الله جنت ورکي. خو د حدیث کې ورسره دا خبر هم ده چې مقبلا علیهما بقلبه و وجهه چې پزړه مخ باندې الله له متوجي و بيدلتا الا وجبت له الجنه د دې قید مقصد دادي چې اذا لم يمنع مانع کله چې مانع موجود نو یعنی کبیره گناهونه کې واقع نشو او شرک ونه ک او مقصد دادي چې د انسان هم د سي پات شو بل اخرات چې د اسلام کې او د نیک عمل کې دنیا نه لاړه د دې بار جنت واجب شو. بيدلتا فيصلي ركعتين د دې نه مراد چې دی نفلی منز دے ظاہر دا معلومی گی زکا نوافل سر چی دے انسان اللہ تنزی کی گیا دقا تحییت الوضو تحییت المسجد دقا منزون دینا مراد دے او اغا وجہ دادا چی دو رکا تا منز کول فرزی منز دا خو ار وقت کی نئی بلکہ کل با فرزی منز دری رکا تی کل سلو رکا تی نو معلومی گی دا چی نوافل مراد دے دنا او مقبلن علیہما بقلبی وجہ دا منا چی منزی که اللہ دا متوجی دا انسان او اغا اسباب من پا تیر درس که بیان کرده چه کم اسباب دی چه دا انسان توجو پا منزی که اللہ طرف تا برابریگی. رازو پم دی کتاب طهارت کی اتم لمبر حدیث تا
وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منكم من أحد يتوضأ فيبلغ أو فيسبغ الوضوء ثم يقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء هكذا رواه مسلم في صحيحه والحميدي في أفراد مسلم وكذا ابن الأثير في جامع الأصول وذكر الشيخ محي الدين النووي في آخر حديث مسلم على ما رويناه وزاد الترمذي اللهم اجعلني من التوابين وجعلني من المتطهرين والحديث الذي رواه محي السنة رحمه الله في الصحاح من توضأ فأحسن الوضوء إلى آخره رواه الترمذي في جامعه بعينه إلا كلمة أشهد قبل أن محمدا دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اس روایت تے چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائلو تاسو کی چکم سڑے او دسوکری او آغد او دس پا حق کی چھے دا خوبی او دا خشکل انتہا تاو رسی دا دا فیبلغو مانا دا دے او یا دا دے چھ دا الفاظ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیل دی او فیسبغ الوضوء چ پورا او د سوکری ثم یقول بی او اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله الا فتحت له ابواب الجنه الثمانيه زد دی خبر گواہی کوم چ یو الله نا سوا بل سوک د عبادت لایق نشتا او محمد صلی الله علیه وسلم دا بنده او رسول او پیغمبر دی او یو روایت کی دادی چدا سی وی اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله زگواہی کوم چی دیو الله نے ثواب ول سوگ لائق د عبادت او بندګی نشتا اغه ایک یواز دی دهغه حصوک شریک نشتا او گواہی کوم چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده او رسول دی نو هغه د پاره د جنت اتواله دروازه پرانسته شي کولاو کړی شي په کوم دروازه چې داغه خوخوي او غواړي نو جنت تا با داخل شی دا حدیث امام مسلم راوڑی او امام حمیدی چی دا جامع الاصول کی راوڑی او امام نووی دا مسلم دا حدیث پا آخر کی دای وست راوڑی او دا آغی پا آخر کی وزاد ترمیدی عبارت راوڑی دی آغی بگی زیاد کردی دی او حدیث چی امام محی سن صحاح کی روایت کردی دی یعنی من توضع فا احسن الوضوع چاچی او دستو کرو او خواه دستی وکرلو اخیر پوری دا امام ترمذی رحم الله خپل جامع کې بعینه داسې الفاظ نقل کړی دي البته د ان محمد ان مخ کې د اشهدو ذکر نه دی کړی نو پدې کې وسه دا خبره چې شیخ محی الدین النووی په اخر د حدیث د مسلم کې داسې ویلي علامه رویناهو هغه چې مونږ کوم روایت کړی دی او امام ترمذی وسره دا زیات کړی دی چې اللهم اجعلنی من التوابین وجعلنی من المتطهرین او دارنگی هغه حدیث چې محی السنه په صحاح کې راوړي من توضع فاحسن الوضوء اخره پوری نو بعینه امام ترمذی هغه را نقل کړی دی خو البته دومره کار کړی چې د محمد نه مخکې د اشهدو ذکر نه دی کړی یعنی الا کلمه اشهدو قبل ان محمدا نو دومره فرق بکی دی راځو د حدیث تشریح ته د حدیث او حدیث د عقبه ابن عامر چې کوم مخکې مونږ بیان ک دواړه اصل کې یو حدیث دی دا دواړه حدیثونه چې دي امام ابو داود راوړی دی او هغه دا چې عقبه ابن عامر چې کله دا حدیث خپله واورېدو نو تعجب یې وکړلو چې صرف په اودس کولو او بیا دوه رکعته مونځ کولو باندې الله انسان ته جنت ورکوي دا خو ډېر د خوشحالۍ خبره ده نو عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه ورته وفرمایل ستاد راتلونه مخکې نبی صلی الله علیه وسلم نه دینه هم ډیره د خوشحالۍ خبره وکړله او هغه دا چې څوک صرف اودس وکړي او دا دعا ووایي اشهد ان لا اله الا الله اخره پورې نو الله به ورته د جنت اته واړه دروازې پرانیزي او کلاو به کوي نو بیا عقبه رضی الله تعالی عنه اول حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم نقل کولو
او دا دویم حدیث پہ د عمر ابن الخطاب عن رسول اللہ علیہ وسلم پدی طریقے سره به نقل کولو. بیرازو د دې حدیث فائدې ته په اودس کولو سره د ظاهر پاکی حاصلېږي، او په دې ذکر سره چې دی اودس نو وروسته کوم ذکر راغلی دی یا په اوله کې بسم الله راغلی، په دې سره د باطن پاکی حاصلېږي. او کله چې د انسان ظاهر او باطن دواړه پاک شي نو دا انسان د جنت مستحق وګرځي، او الله عز وجل داسې انسانان جنت له داخلی. لکه د سورت اعلی د یو آیات نه دا خبره را څرګندېږي، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلى. اغه څوک کامیاب شو چې هغه ځان پاک او د الله نوم یاد کړ، خپل رب به مونږ الله ته وک به دلته د اته واړه دروازې د جنت چې دا ورته کولاویږي. خدای انسان بچی دی د یوې دروازې نه داخليږي چې د کومې دروازې نوم چې دی او هماغه عمل په دې کې ډېر زیات وي. لکه باب الصلات دی، باب الجهاد دی، نو چا کې د منځ اهتمام ډېر، چا کې جهاد او چا کې د صدقې، نو دا به په هماغه باندې داخلیږي. لیکن دا ټولې دروازې به ورته خلاصې وي او دته د دې ټولو دروازو نه به استقبال کېدلی شي. بیا د دغې اتو دروازو نومونه چې دي په بعض اثارو کې راغلي دي، لکه په شرح د مسلم د امام نووي کې هغه دا راغلي چې یوه دروازه ده د جنت د دروازو نه باب الصلات. په دې دروازه باندې بقا انسانان داخلیږي چې د منځ سره ډیر مینه او تعلق او شوق د منځ سره ډیر منځونه کوي، الله ته متوجه او د الله ډیره بندگی کوي په منځ سره، د شپې منځونه کوي او د ورځې او هر وخت کې. دویم د باب الصدقه دې باندې بقا انسانان داخلیږي چې صدقات ډیر ورکوي، خیراتونه ډیر غریبانو مسکینانو لورکوي. صلات کې به اشاره ده بدنی عبادت ته، صدقه کې اشاره ده مالی عبادت ته. باب الجهاد دا هم د مال سره تعلق لري او د نفس دواړو سره. انسان د الله په لار کې مالم لګي نفسم لګي جهادونه کوي، نو دغه انسانان به د دغه دروازې نه داخليږي په میړانه. باب الصيام د روزې باب چې دا هم بدنی عبادت ته دې ته باب الريان ویل کېږي. دا ځکه ورته ویل کېږي چې اخوا ته به او لګ او تنده نشته، دنیا کې دغه انسان چې دی او لګ او تنده برداشت کړي او د الله د پاره. باب التوبه پنځم دروازه د جنت د دروازو نه باب التوبه دی. دغه انسان چې ډیر توبه استون کوي الله توبه وباسي، او د الله رب العالمین په وړاندې همیشه دا وچی الله بس تا طرف ته مې رجوع کړی دا زما د دقی عمل نه توبه او د دین او سمې چې کړي ساورانه شوي بیا به نه کوم. شپږم دا باب دی د دروازو د جنت نه یوه دروازه ده باب الکاظمین الغیث والعافین عن الناس. دا د هغه چا د پاره جوړه کړې الله چې دنیا کې د مسلمانانو په وړاندې غصه زغمي، ډېر غصناک نه دی، قهر او غصې والا نه دی، بلکې که چېرته یو لږ غوندې غصه ورته ورشي نو هغه غصه هم زغمي. البته د کافرو مقابله کې نه، د بدونو خلکو مقابله کې نه، هلته خو میړانه پکار ده. هلته غصه کېدل بې ایمان دی. بل اومه دروازه ده باب الراضین بالقضاء، په تقدیر باندې چې څوک رضا وي نو د دې دروازې نه بغه داخليږي، هغه ته بواس کېدلی شي. بل ده باب الایمن، دا کسان دي چې دا انسانان به د جنت ته به حساب به کتاب داخليږي، هیڅ قسم حساب به سر نه وي. به سوال چې حدیث کې باب الریان په باره کې راځي چې د دې نه به اغه څوک په دې باندې جنت ته داخلي چې غرو جدار وي، نو دغه انسان چې صرف اسکار کې په اودس کې د اودس نو ورسته نو دا څنګه به دغه باندې داخلي درې شي. حدیث کې هدا دي چې باب الريان لا يدخل منه الا الصائمون، د دې نه به نه داخليږي مگر صائمون روجدار. نو د دې جواب چې شیخ الاسلام ابن دقیق العید چې دی رحمه الله هغه کړی دی، هغه فرمای چې دلره خو الله تعالی اختیار ورکړی دی مگر د ده په زړه کې به دا نه تیریږي چې دی باب الریان نه داخل شي کله چې روجدار نه وي ورسره. او د دغه اختیار معنا چې دغه دا دی چې دا د شرافت او د عزت د وجه نه دی او تعظیم د وجه نه دی. بیرازو دلته یو مهمه مسله بیانو چې په اودس کې کوم اسکار مسنون دی او د هغې زده کول په کار دی به. نو صحیح خبر دا چې په اودس کې درې اسکار دا مستون اسکار دی او دا په حدیث سره ثابت دی، باقی اسکار ټول بدعي دي، خلکو د ځان نه جوړ کړی دي.
اول مستون ذکر چه لفظ بسم الله ویل بسم الله او پورا بسم الله الرحمن الرحیم نشتره دا به حدیث کی راضی او رسته به انشاء الله راشی او دی به انشاء الله تفصیلی خبره کاو. دویم داودس په اخر کی دا ذکر راغلی لیکم چې په دې حدیث دو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ کی ذکر دی دغه مخ چې مونږ ویلی اشهد الله اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله او په بل روایت کې چې روایت ترمذی دی او صدا دی اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اگر که دا ورس زیادت چکم دی سند کې له کلام دی لیکن د دې لپاره شواهد موجود دی د صوبان او داسې نور صحابه کرامونه. بیا د دغې دعا سره چې دی بعض انسانان چې دی هغوی ګوته جګوي او اسمان ته ګوري خو دا ګوته اوچتول هېڅ صحیح حدیث کې نه دی راغلی نو اوچتول نه دی پکار او هر چې اسمان ته کتل دي نو دا په صحیح روایت کې نشته دی یعنی د ګوتې جګول چې دی دا په هېڅ قسم روایت کې نه دی راغلی نه صحیح کې او نه غیر صحیح کې او صرف آسمان ته کتل دا په یو کمزور روایت کې راغلی صحیح نه دی او هغه روایت دا دی عن ابي عقيل عن ابن عمه عن عقبة بن عامر قال لي عمر بن الخطاب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ فأحسن الوضوء ثم رفع بصره إلى السماء فقال أشهد أن لا إله إلا الله نودا الفازي سند دي حديث ضعيف دي ولذكر ابن عم دي دا أبي عقيل دا مجهول دي أو دا دقي دا وجنا دا ضعیف روایت دی نو اسمان ته سر جګول هم نشته. بل ذکر د پاسېدو په وخت کې چې کوم ذکر راغلی سبحانک اللهم وبحمدک اشهد ان لا اله الا انت استغفرک واتوب الیک نو دا د اودس پورې مختص نه دی دا خو د هر مجلس نه د پاسېدو نه وروسته دا ویل کیږي. څلورم دا چې د عمل الیوم واللیله دا یو کتاب دی د ابن سنی په نامه باندې په هغې کې باب دی باب الدعاء بین ظهران الوضوء او هغه کې بیا دا دی اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. لیکن صحیح خبر دا چې دا مودس پورې نه دی خاص بلکې عام ذکر دی دا اودس قید او دارنګې د منځ قید سره ذکر کول ضعیف دی بلکې علماو دا په اذکار مطلقو کې ذکر کړی دی او په هغې کې داخل کړی دی. بی دا خبره چې الحدیث الذي رواه محی السنه في الصحاح غرض مصنف په دې عبارت خپل سره اعتراض کولې په صاحب مصابیح باندې چې په فصل اول کې روایت ترمذی کې ذکر کړی دی او د خپل شرط خلاف کړی دی د داخل کړی دی چې دا روایت د ترمذی په صحیحانو کې ذکر دی یا صرف په بخاری یا صرف په مسلم کې او دا په خپل خیال کې خطا شوی دی بلکې دا روایت په صحیحانو کې نه دی ذکر. نو حدیث کې مونږ تاسو ته د صحیح او دس کولو فضیلت او بهتروالی بیان شو. ظاهر او باطن جوړول په اودس سره ظاهر پاکېدل او په دې اسکارو سره د باطن جوړېدل. راځو په همدې کتاب الطهارت کې نهم نمبر حدیث ته. وعن ابي هريره رضی الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان امتي يدعون يوم القيامه غرا محجلين من اثار الوضوء فمن استطاع منكم ان يطيل غرته فليفعل متفق عليه. دا ابو هريره رضي الله تعالى عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلى الله عليه وسلم ارشاد فرمایلو د قیامت پر ورځ به زما امت داسې حال کې بللی شي چې د اودس په وجه به د هغوی مخونه روښانه وي او اندامونه به یې ځلیږي. نو تاسو کې چې کوم سړی غواړئ چې هغه خپله رڼا زیاته کړي نو هغه له پکار ده چې داسې کار وکړي. راځو تشریح د حدیث ته. ان امتی یدعونا منځ گزار د نبی صلی الله علیه وسلم امت دی او د نبی صلی الله علیه وسلم امتی به هغه څوک وي چې په هغه کې د منځ صفت وي نه هغه څوک چې بلمازه وي چې هغه تارک الصلات دی. ذکر چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا ویل ان امتی یدعونا دا وجہ دا چی دا حدیث باز علماء دلیل گرزولے دے پا کفر دا تارک الصلاۃ بانی لکا پا نواقض الایمان کی دا مسئلہ ذکر کی یدعونا او با بلیشی اے ینادون للحساب دیتا و آواز دا حساب دا پاروشی چراشی او ما شمان بے
تابع د مول او پلار دی چې مور او پلار پسې ماشوم رواني او هر چې لیونی دی هغه په نور دلایلو سره خارج دی ځکه چې لیونی مکلف نه دی. غرن غرن محجلین غره چې دی دا ویل کیږي دی غره ته او غرن چې دی جمع ده معنا دا دی چې دی غره د اغور جمع جوړیږي. غره د اس په تندي کې سپین داغ ته ویلی شي او مرات دلته هغه نور دی چې د مسلمانانو په مخونو باندې روښانوالی او روشنایي پیدا کړی وي. بی عرب استعمالوي د یو څو شیانو دپاره، د تشریف دپاره استعمالوي او د اولو شی دپاره استعمالوي، لکه غرة المحرم مانا اول د محرم، او دا سپین داغ په تندي کې هم اول وي. تحجیل هغه سپینوالی ته وي چې د اسونو په خپو کې وي، یعنی برګ بروګ وي، او دا ماخوذ دی د حجل نه، او حجل په لغت د عربی کې خلخال یا پانزیب چې ورته وایي چې خپو ته اچولی شي د پار د زینت. بیا دلته چې د دې نه مراد چې دی نور او رڼا ده، چې دا د اودس په وجه حاصله شوې ده چې دغه انسان په دې خپو او لاسونو کې رڼا پیدا شي. لکه څنګه چې د اس تندی چې تک سپین وي نو هغې ته غر ویلی کېږي غر، او دارنګې چې خپو کې کوم سپینوالی وي نو هغې ته تحجیل وي تحجیل. نو دا کوم انسان چې اودس کې نو د اودس ځینه وي تک سپین وي او رڼا به کې تندی وي روښانه او رڼا والی، او دارنګې خپې به هم روښانه وي. بیا دا خبره چې فمن استطاع منکم ان یطیل غرته فلیفعل، په دې کې به اختلاف دی چې دا د اودس اندامونه زیات سړی انځلی شي او که نه دا خپل ځای نه چې کوم مقرر شوی شریعت کې. جمهور علما چې د اطاعت الغره مستحب نه ګڼي، نو بیا په هغوی باندې اعتراض راغلو چې دلته خو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د چا طاقت وي نو دا کار دې وکړي، نو کول مستحب شو ځکه نبی صلی الله علیه وسلم دعوت ورکړل امت ته چې دا کار وکړي. مثلا مخم د خپل ځای نه زیت انزل، لاسونم چې دی د سنګول نه بر انزل، خپې چې دی داسې پنډیو پورې انزل وغیرہ. نو جواب بیا جمهور علما وایي چې دا روایت مدرج دی او لس راویانو نقل کړی دی، ټول من استطاع الفاظ نه دی ذکر کړي، صرف نعیم راوی ذکر کوي چې من استطاع، نو دا شاذ دی. بیا د نعیم راوی هم شک دی، هغه وایي چې لا ادري زنه پویګه ما چې دا فمن استطاع دا من قول النبي او من قول ابي هريره، چې دا ابو هريره خبر دا او کده نبي صلی الله علیه وسلم خبر دا. دا وجه ده چې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله د تطویل الغره دا غی قائل نه دی، انکار کړی دی او ویلی دی چې تطویل الغره په مخ کې ممکن نه دی، ځکه سر وینځل خو نشته بلکې په هغې باندې خو مسه کول دی. او تطویل الغره چې دی فلیدین نه مراد ادخال المرافق فی الغسل دی، دارنګې سنګلې په غسل کې داخلول یعنی انزلو کې، یعنی پوره لاسونه تر سنګلو پورې وینځل، ادخال المرافق فی الغسل. دویمه خبره دا چې غرض په تطویل الغره کې تاکید دی په پوره اودس کولو باندې، لکه اسبغ الوضوء حدیث کې راځي چې اودس پوره وکړي، یا بار بار اودس کول مراد دی لکه زاد المعاد کې دا خبر ده. لیکن غره قول د امام شافعي رحم الله دی چې مستحب ګڼي او دلیل په استحباب باندې دوه دی، لکه چې مخکې تیر شو. لیکن دا عمل هم د همیشه دپاره نه دی پکار، بلکې کله کله کول مستحب دی، او دلیل په کله کولو باندې چې دغه کار کول پکار دی چې دا د عامو صحابو نه نقل نه دی چې هغوی هر وخت اودس کړی دی او ځان ته عادت جوړ کړی دی، دغه دلیل شو عدم نقل. رازو پم دی کتاب الطهارت کې لسم نمبر حدیث تا، وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء، رواه المسلم. ابو هريره رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلو جنت کې مؤمن تبا زیور او غاڼه هغه ځای پورې رسی کوم ځای پورې چې دا اودس اوبه رسی. په دې حدیث کې دوه احتمال دي، اول دا چې اوبه د اوداس شرعن کوم ځای ته رسی چې هغه مخه او سنګلې او خپې دي تر ګټیو پورې، دا تېنه مراد دی.
دویم په دې کې ترغیب دی اطالۃ الغراء والتحجیل ته، چې دا وکړه ولې د دې په خاطر چې ستا ګاڼه کالی او سپینوالی هغه ځای ته رسی کوم ځای ته چې دا اودس اوبه رسېدلې وي، نو که اوبه دا اوداسه دي مټ ته نه و رسېدلې نو بیا به لاندې ځای پورې چې دی دا ته وي، او که مټ پورې دې رسولی و نو هغې ځای پورې به اطالۃ الغراء والتحجیل وي، او که سنګولو پورې ورسېدلې نو سنګولو پورې به وي. سره دنه چې جمهور علما اطالۃ الغراء نه مني، نو په دې وجه هغوی وایي چې دا په خپل ظاهر نه دی حمل، ځکه چې که اطالۃ الغراء مستحب شي نو بیا د اوداسه اوبه په خیټه باندې باید واچولی شي او په شا باندې هم واچولی شي، نو هغه دې مستحب شي. او هغه خو شوافی هم نه مني، نو شوافی دا جواب کوي چې حیث یبلغ الوضوء نه مراد هغه ځایونه دي چې کوم ځایونو ته نبی سلم اوبه رسولی دي، او مطلق بدن نه دی مراد. نو اطالۃ الغراء به هغه ځای کې کیږي کوم ځای پورې چې د نبی صلی الله علیه وسلم عمل وي، چې هغه مواضع د اودس دي لکه لاسونه تر تخرګونو او دارنګ اوږو پورې او خپې تر پنډیو پورې او خیټ او شا چې دا نه ده مراد، او دا صحیح خبره ده څنګه چې د شوافیو مسلک دی. نو دا خبره راجحه معلومه شوه چې اطالۃ الغراء والتحجیل شته. نو کله کله سړی داسې وکړي چې اودس کوي نو دا لاسونه چې دي دا راواخلي وینځي، او وین تر اوږو پورې یا تر تخرګونو پورې وینځي څومره چې د وسه رسېږي، او پنډیو پورې چې دی دا خپې وینځي، نو دا اطالۃ الغراء شو. نو د دې ځای پورې به د دقې انسان دپاره د قیامت په ورځ باندې زیور اچولی کیږي. رازو په همدې کتاب طهارت کې فصل ثانی ته چې د حدیث لمبر دی یولسم، عن ثوبان قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم استقیموا ولن تحصوا واعلموا ان خیر اعمالکم الصلاة ولا يحافظ على الوضوء الا مؤمن، رواه مالک واحمد وابن ماجه والدارمی. ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ د نبی صلی اللہ علیہ وسلم آزاد کردہ شدہ غلام دی، په اصل کې دا د یمن اوسیدونکی و، لیکن یو څوک پیدا شو دنه غلام جوړ کړلو او بے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باندې خرڅ کړلو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم واغستو او بے آزاد کړو، او ورته فرمایل چې ستا اختیار دی که خپل اهل ته واپس کیږي او که موږ سره اشارېږي. نو ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ پاتې کېدل غوره کړل، نو بیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سره همیشه ګرځېدو، حضر او سفر کې به ورسره و. د نبی صلی اللہ علیہ وسلم د وفات نه پس شام ته لاړو، رملا بے حمص هغه ځای کې اوسېدلو، او هلته ځان دپاره کور جوړ کړلو دیره. په 450 هجري کې وفات شو. یو سلو ویشت حدیث دنه نقل لی، په دې حدیث کې تشریح دا د استقیمو د دې معنی دا دی چې ادومو علی العمل، په اعمالو باندې همیشه والی وکړي، او د ګیدړانو په شان اخوا دخوا ما وړی، څنګه چې یو حدیث کې راځي. استقامت په شریعت کې د حق تابعداري کول او په نیغه لاره باندې روانېدل، یعنی ټولو ماموراتو باندې راتګ کول او د ټولو منهیاتو نه ځان بچ کولو ته ویل کې. د دې وجه نه استقامت یو ګران کار دی په ځان کې پیدا کول، خو آسان دی چا باندې چې الله آسانه کړی او دین پکې. ولن تحصو د دې معنی دا دی چې تاسو به شمار نه کړی شي ثواب د استقامت. دویم معنی دی چې تاسو طاقت نشي لرلی د استقامت حقه، ځکه چې دا ډیر ګران کار دی. لیکن په دې معنی باندې سوال لی چې هر کله انسان د استقامت طاقت نشي لرلی، نو نبی سلم خو موږ ته په دې خبره امر کړی دی، نو امر ته به ضرورت څه دی؟ جواب په دې کې دا دی چې مقصود دوام دی. یو سړی به څه موده پورې اعمال شروع کړي او بیا به وایي زه استقامت ته ورسېدم، نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم داسې کسان ته فرمایي ولن تحصو، چې تاسو استقامت طاقت نشي لرلی پوره طریقې سره په بعض اعمالو کولو سره، بلکې تر مرګه پورې عمل کوئ، دا به استقامت وي. واعبد ربک حتی یاتیک الیقین. او دارنګه په دې کې مقصود تنبیه ده مکلفینو ته چې ځان کې تقصیر وګڼي چې موږ کې اره بس کمې دی، او په کوشش باندې ځانونه چې دی تیز کړی. ان خیر اعمالکم الصلاة، دلته غوره عمل صلات ته ویلی شوی دی مونځ ته،
او کله نبی اسلام جهاد ته وی، کله خیستا اخلاق ته وی، کله اطعام الطعام ته وی چې چاله ډوډۍ ورکول، طعام ورکول، اطعام الطعام. کله یو عمل ته د الله پیغمبر غوره، کله بل ته، کله په یو موخې دوه درې اعمال ته غوروئ. نو دې کې اشاره د دې خبر ده چې نبی صلی الله علیه وسلم موخې او محل مناسب بیان کړي. ولا یحافظو، او په اودس باندې ساتنه نه کوي، الا مؤمنون، او محافظه ویل کېږي ښه اودس کول په اعدادو شرطونو او سننو سره. یا محافظه نه مراد چې دوام دی، نه همیشه د پاره اودس کې دا انسان ګرځي، دا مؤمن، دا د مؤمن صفت دی. او کله کله د بیان الجواز د پاره پرېښودل هم پکار دی چې فرض نه جوړ نشي. او دا حدیث دلیل دی چې اودس عبادت محضه مستقله دی، اگر که د مانځه د پاره هم نه وي نو طالب اجر ملاویږي. نو شرع وقایه او دارنګ هدایت کې کومه خبره ده چې دا اودس صرف وسیله ده د عبادت او مقصودی عبادت نه دی، دا خبره غلطه شوه. صحیح دا ده چې دا عبادت محضه مستقله عبادت دی، او هر وخت کې مسلمان مؤمن اودس کولی شي اگر که د مانځه ټیم نه وي. درجه د حدیث اسناده صحیح، سند صحیح دی. امام مالک هم خپل کتاب کې راوړی، امام احمد او دارمی، دارنګ ابن ماجه په حسن سند سره ابن ماجه راوړی. امام البانی په تعلیق المشکات کې وایي چې دوی په ډیرو طرقو باندې دوی دا حدیث راوړی دی، په ټول لحاظ سره بیا صحیح دی. نو صحیح حدیث دی، سند کې څه مشکل نشته. او مقصد به کېداو چې عمل همیشه د پاره کوي، عمل مه پرېږدئ تر څو چې تاسو ته دنیا کې مرګ راشي. او د عمل د کولو نه وروستوالی مه اختیاروئ، او په اعمالو کې بهترین عمل مونځ دی. او د مؤمن صفت دا دی چې هغه په اودس باندې ګرځېږي. الله عز وجل دې موږ او تاسو ته د عمل توفیق را نصیب کړي. دا اوس موږ د نن ورځې درس د بیا د پاره چې زه ګل احمد توحیدی ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم، په الله مسپارم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګور کافران ست د فکرو خراب ولغړی، ګور کافران ست د فکرو خراب ولغړی، شپاورز کوشش کرستا د دین برباد ولغړی، شپاورز کوشش کرستا د دین برباد ولغړی. ته هم غیرت وکړه لکن پوز د شر کوا، سم صف عمل کو کل لا د پیغمبر کوا، ته هم غیرت وکړه هر لازم فز لشکر کوا، سم صف عمل کو کل لا د پیغمبر کوا، امر بالمعروف مسلمان نه لمنکر کوا، سم صف عمل کو کل لا د پیغمبر کوا، سم صف عمل کو کل لا د پیغمبر کوا.